په پښتونخوا کې د تماکو د کروندې د اتحادیې مشر عارف خان وایي چې تیر کال کمنیانو دوی نه تماکو نه دي اغستې او په پاتې شوې تماکو یې چینجې لګېدلې دي. هغه وایي چې د تماکو بورډ کمنیانو سره د شپږیشتو لکو کیلو سرپلس تماکو اغستلو تړون کړی وو، خو د دوی نه یوازې دولس لکه کیلو تماکو اغستې دي او څوارلس لکه کیلو پاتې شوي دي، نو ځکه دوی سخت کال د تماکو کرلو نه لاس په سر شوي دي او نور فصلونه به کری. دې نه خو نور څه نه جوړیږي، دا دې اوس چینجې پہ لګېدلې دی او وزن یې تقریبا یو بنډل کې دس بارہ کے جی وزن هم کم شو او دا چې دی نه دا اوس بس تقریبا ختمېدو والے دي. دلته اوس به پاریان ګرځي په 120 روپے په 130 روپے پر کے جی تماکو چې دی نه دا دلته اوچتی عمدہ کپنو ته ځي، عمدہ کپنې بیا د دې په پاریانو نه مطلب دا دی چې په 2400 240 روپے او په 250 روپے پر کے جی د دې په پاریان نه الی او دې زمیدان غریبان نه نه الی. د کمنیانو لخوا د تماکو نه اغستلو په سر کروندګرو د تیر کال په 22 ستمبر احتجاج پیل کړی وو، خو اوس هم د دغې کروندګرو تماکو خرڅ شوی نه دي او د خرڅ په تمه یې په خپلو حجرو کې اټاله کړی دي چې کمنیانې به ترې دغه په خپل مناسب نرخ واخلي. خو د تماکو د کروندګرو د اتحادیې سیکرټري لیاقت یوسفزی وایي چې داسې اونه شو، نو ځکه دوی سخت کال د تماکو کرلو نه بایکاټ کړی دی. په دې وخت کې دا کوشش کړی دی ټولو زمیندارو په صوبه کې چې دې صورتحال مطابق چې پاکستان ټوبیکو بورډ خپل کردار نه ادا کوي، صوبایي او مرکزي حکومت خپل کردار نه ادا کوي او ملټی نیشنل او مقامی کمپنۍ هم د استحصال خپلې حربې استعمالوي، نو موږ په شریکه باندې کوشش دا وکړو چې سکار هم د بایکاټ په نوم باندې کمپین وچلو. او دې وخت کې زه تاسو ته دا ویلی شم چې صرف په صوبه او موږ سره تړلې چې نوخار یا مردان کې علاقې دي، نو په هغه کې د 50% نه زیات خلکو چې کم دی نو دې وخت کې تماکو بایکاټ کړی دی. د اوچخوړ سیمې د تماکو کروندګر عزیزالرحمن شپږ د تماکو بټۍ چلوي، هغه هم د اتحادیې په ملاتړ کې دغه بټۍ تړلې دي. دې بایکاټ مهم سره زمونږ هم نقصان دی او ورسره ورسره راتلونکي چې مونږ څومره اورېدلي د یار دوست نه، نو هغه هم چې دی نو تقریبا نیم په نیمه کنی، نو د هغې په درېمه حصه کم شوي دي تماکو. نو دا نقصان چې دا یوازې مونږ ته نه بلکې راتلونکي وخت کې حکومت ته هم د دې تماکو بایکاټ مهم نقصان کې دیش. د تماکو د انتظام اداره پاکستان ټوبیکو بورډ چارواکي وایي چې باید کروندګر د تماکو کروندې نړواندې دا معلومه کړي چې د تماکو هدف څومره ټاکلې شوی دی، نو په هغه حساب دې تماکو وکړي. د تماکو وفاقي بورډ سیکرټري کیزار احمد وایي چې کومو کمنیانو د شوې تړون سرغړونه کړې وي دوی به پر ضد د قانون لاندې کاروایی کوي. حکومت دپارہ مسئلہ ہی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہی آج تک محکمہ پولیس دپارہ مینجمنٹ دپارہ ہر چاہتا مسئلہ ہی آگا کرل کوئی چکم کنٹریکٹ سرکاری چارواکی وای کچرے سخت کال تماکو اون کرلی شو نو کمی با رانشی، ولی چه کمنیانو سرا سرپلس تماکو پرات دی او دا محال دوی سرا ہوشا او یا ملینا کیلو تماکو شتون لری. ملک وقاص، وائس آف امریکہ، ڈی ون نیوز، سوابے.